سلامونه و اخمو بخیر درن اوریدون که اوریدون که پاهم وکرهی ده دی ساعت خبرون و تل تمدون تلویزون زخه امیر روغتیا وزارت نن د جمهوریت روغتون د بیارغونې او بنسټي سمون چارې رسمن پیل کړې. د یاد وزارت سرپرست په دې اړه جوړو شویو مراسمو کې وویل د کار لپاره څلور میلیارد افغانۍ بودیجه ځانګړې شوې او په بشپړېدو او په هیواد کې د نورو معیاري روغتونونو په جوړېدو سره به د هیوادوالو اړتیاوې پوره او ستونزې به حل شي. قلندر عباد زیاته کړې د هیواد په روغتیایي برخه کې تشه شته او د روغتیا سکتور باید پر ځان بسیا شي. د جمهوریت روغتون د بیارغونې او بنسټي سمون چارو پیل په هیواد کې معیاري روغتیایي خدمتونو لپاره نوی ګام. حکومت د دې کار لپاره څلور میلیارد افغانۍ ځانګړې کړي. 311 میلیونه د دې روغتون بیارغونې لپاره، 2 میلیارد او 600 میلیونه هم د طبي تجهیزاتو ترلاسه کولو او پاتې نور یې د درملو اړتیا پوره کولو لپاره ځانګړې کړي دي. هغه څه چې د دې ګام پورته کولو لامل شوی په هیواد کې د غیر معیاري روغتیایي خدماتو وړاندې کول دي. د عامې روغتیا وزارت سرپرست ویل له دې وړاندې 50 څخه تر 60 سلنه هیوادوالو روغتیایي چوپړتیاو ته لاسرسی نه درلود. په دې شفاخانه کې پلان لرو چې نه صرف دا چې چیرته دلته د موږ د خپلو ولسونو یا د وګړو دپاره معیاري خدمات وړاندې کړو، بلکې دغه د موږ د تخصص دپاره د ټیچنګ یو بهترین هاسپیټل یا دلته موږ پر روان وخت کې د ریسرچ سنټر په توګه باندې هم کار ځینې واخلو. د جمهوریت روغتون بیا رغونې اساسي چارو پیل تر څنګ به د دې روغتون تخصصي څانګې له 8 ادارو څخه 28 ادارو ته لوړې او بسترونه به یې هم ډیر شي. د عامې روغتیا وزارت مرستیال له هغو ډاکټرانو څخه چې دا مهال له هېواده بهر ژوند کوي وغوښتل هېواد ته راستنه شي. او هغه ډاکټر صاحبان چې افغاني ورونه دي او د افغانستان په سرمایه باندې روزل شوي دي او د دې ملت په رفو باندې روزل شوي دي، نن په خارج کې د هغو ته دا بلنه ورکوو چې خپل وطن ته راسي او دا وطن سره آباد کړو او د ملت ته خدمت وکړو. د ملي پراختیا شرکت د دې روغتون بیا رغونې چارې مخته وړي او ټاکل شوې د روان کال تر پای پورې یې چارې بشپړې کړي. د دې روغتون ناروغانو درمنن لپاره بدیل زایده محمد علي جناح روغتون په پام کې نیول شوی دی. د شرکت ملي د ملګرو څخه چې دغه قرارداد یا دغه خدمات په مخ وړي، غوښتنه مو ده چې د وخت څخه مخکې راته دغه ځای مکمل کړي. مونږ وزیر صاحب د صحت عامې ته او دا ټول ټیم ته تعهد ورکوو متحد یو چې انشاءالله د دغه شپخانه د دغه روغتون هغه چارې به په ښه توګه سره ځي او انشاءالله کیفیت به یم کوي، سرعت به یم کوي. بل پلو هیوادوال په هیواد کې پر روغتیایي چوپړتیاو نیوکه کوي. وایي حکومت باید ولس ته معیاري روغتیایي چوپړتیاوې وړاندې کړي. از مزار شریف ها آوردیم، گرداش عملیات شده از با فعالیت مانده اینجا آوردیم که پایپ تیر میشه برش. از دولت میخوایم که شفاخانه به خیر کلان شود، دکترهایش زیاد شود. همشهری های ما بیرون از کشور نره، همی جا تداوی شود. ما رازیستیم، خوشحال هستیم که تجهیزاتش بیشتر کنه و امکاناتش بالا بره. د عامې روغتیا وزارت معلوماتو پر اساس په هیواد کې د روغتیایي معیاري خدماتو نشتون له امله هر کال 1500 میلیونه ډالر له هیواد څخه بهر لیږدول کیږي. باور دادی چې په بنسټیزه بڼه د دې روغتون له بیارغونې سره به په هیواد کې د روغتیا په برخه کې یو شمېر ستونزې راکمې شي او هیوادوال به له هیواد څخه بهر سفر کولو څخه ډډه وکړي. اوس هم پام وکړئ چې لنډو خبرونو ته. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام اعلان کړی چې له اروپایي ټولنې، نړیوال بانک او د آسیا پراختیایي بانک سره د هرات ولایت مکتریک زپلو ته اوښتو زیانونو او ارزونې او د اړتیاو معلوماتو لپاره د ژمنې یو هوکړلیک لاسلیک کړی دی. له دې سره د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام ویلي څه باندې 6-7 زره تنه له دې طبیعي پیښې څخه په مستقیم ډول زیانمن شوي دي. ټاکل شوی سبا د هیواد په 14 ولایتونو کې د پولیو یا ګوزن ناروغي واکسین پلي کولو کمپاین پیل شي. دا کمپاین به په کابل، تخار، کندوز، نورستان، کونړ، لغمان، کاپیسا، پروان، ننګرهار، خوست، پکتیا، پکتیکا او غزنی ولایتونو کې پیل شي. له پولیو پرته د افغانستان سایټ د دې ولایتونو له اوسیدونکو وغوښتي تر څو له 15 کلونو خپل کم عمره ماشومانو ته دغه واکسین پلی کړي.
اروپایی ټولنې اعلان کړی چې په پاکستان کې د افغان کډوالو برخلیک په اړه اندېښنه لري. دغې ټولنې ویلي هغه افغان کډوال چې زیانمن دي او حادثه کېږي چې نړیواله ټولنې امنیت خوندي کړي ښایي د پاکستان د حکومت له دې پرېکړې اغېزمن شي. پاکستان حکومت په دې هېواد کې میشت 1,000,000 او 200,000 غیر قانوني افغان کډوالو ته د نومبر تر لومړۍ نیټې پورې وخت ورکړی چې دغه هېواد پرېږدي او که چیرې ونه وځي په زور سره به له دغه هېواد څخه وایستل شي. په سپین بولدک لویه لار کې د ترانزیټي توکو لیږدونکو موټرو چلوونکي له کرښې اخوا ته د پاکستاني پوځیانو له ناوړه چلند شکایت لري. دوی وایي په یو شمېر مواردو کې په غیر قانوني توګه ورڅخه پیسې اخیستل کېږي او حتی وهل او ډول کېږي هم. له دې سره د سپین بولدک لویې لارې چارواکي د دې ستونزو حل لپاره له پاکستاني چارواکو سره له خپلو خبرو خبر ورکوي. سپین بولدک د هیواد په کچه په ځانګړې توګه د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ترانزیټي توکو د لیږد رالیږد لپاره مهمه لار. خو دا لار په تیرو وروستیو څو میاشتو کې د افغان او پاکستاني پوله ساتو ترمنځ د نښتو شاهد وه او له بل لوري افغان سوداګر د ترانزیټي ستونزو له شتون شکایت لري. اوس د ترانزیټي توکو لیږدونکو موټرو چلوونکي هم وایي د افغانستان د میوو صادراتو فصل له رارسېدو سره هممهاله د پاکستان له لوري دوی ته ستونزې جوړیږي. اکثر وخت د میوې سیزن سي د انار د انګور سیزن سي دغه دروازه په موږ باندې په تکلیف سي. زما کور د زاړه کړکۍ د ګمرک شات هر وخت د کوم کار سي د خپل سترګې دای وینم. د میوې سیزن سي د انار سیزن سي د انګور سیزن پاکستان دغه مشکلات مشته جوړ دي. اخ تر بار دغه ورو دی وی لس مشتاب نه لري چې بدریږي دا به روان وي چې شتم په څنګه واره به شکایت خلاص ورو دی دی موږ درو وی ولا کدا وای نن دا کار د خلاص نه دا نه خلاص دغه وبې لاس بار مال ولا م جنجال کی دا وس زوبلاړم ورو دغه جنجال سره کاوي شروع مال کم دي خراب سوي دي دا خو موږ کسر نه دی ورو خو دې درو وی نیمه لکه موږ څه چمو کو دي. افغان موټر چلون کی وایي پاکستانی فوجان له دوی په غیر قانوني توګه پیسې اخلي او په یو شمېر مواردو کې وهل او ډول کیږي. کرخې ته نږدې د افغانستان ته زمې ولېږدونکو موټرو درول بل هغه مورد دی چې موټر چلوونکي ترې سره ټکوي. وایي پاکستاني عسکر له کوم اجازې پرته د دوی له موټرو خوراکي توکي ښکته کوي. دا برابر باندې موږ نن پنځه مسله ده درې ورځې کېږي چې موږ راوښتي په کشتم کې ولاړ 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 نو د نن کار کېږي سبا کېږي سبا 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 کېږي اصل کې شدي پیازم د ځان خوراکه د پاره راښده کوي مال ولاړ کار نه خلاصېږي بس چېلته مال ولاړه موږ ورڅ کوم وخت کې موټر خالي کوو. دوی وایي چې دا مال ولې کم سوی دي دا تیږه کښته کړې دي خرڅ کړې مې دي موږ ته یا د حکومت واسي اصل کې زموږ څه کرایه هم کاټ کې د مال تاوان هم موږ واخلو. هر څه شته هر څه زموږ سره شته د زموږ سره به چلو درې ګڼټې موږ په کنټینر کې بندي یو په کنټینر ته خېږو ولې کړو څونه د دې د ژوران سره هم دا رقم کیږي. له دې سره د سپین بولدک چارواکي وایي د دې ستونزو د حل لپاره یې له پاکستاني لوري سره خبرې کړې دي. زموږ ترانزیټي موټران هغه دوی ځن سره مخامخ کوي ځنډیږي او ځنډیي سره مکمل تر اوسه پورې دا دروازه د دوی په مخه بنده شوې نه ده. سره هغه ډېر شاز و نادر داسې په ډېر وخت دروازه بنده شي موټران یې وځنډیږي سره خو په عام طور سره بیا دروازه خلاصوي خو په دغه ورځ کې بیا دا موټران کله ناکله دوی سره ځنډیي او د حل په باره کې د مشکلاتو د لرې کولو په باره کې موږ د دوی سره خبرې لرو. هممهاله د پاکستان له لوري د نوې پریکړې له مخې له سپین بولدک تیرېدل را تیرېدل یوازې په پاسپورټ سره شونتیا لري. دا په داسې حال کې دی چې له دې وړاندې د قندهار اوسیدونکي په پیژندپاڼو او له کرښې یا خوا ته بیا په پاکستاني شناخت کارت سره کولی شول تګ راتګ وکړي. د اوسنی حکومت له راتګ د دوه کالو په تیرېدو سره لومړۍ تمثیلي محکمه نن سهار د بامیانو پوهنتون په شرایطو پنځه کې ترسره شوه. د شرایطو پنځه زده کړیالان چې تر راتلونکو څو میاشتو فارغېږي له همدا اوس نه له حکومته غواړي چې ورته د کار زمینه برابره کړي. د بامیان پوهنتون چارواکو چې په دې تمثیلي محکمه کې شتون درلود د بامیانو په پوهنتون کې د نویو پوهنځیو له رامنځته کېدو او فارغو شویو ته د کاري زمینې برابرېدو په اړه له خپلو هڅو خبر ورکړ. دلته د بامیانو پوهنتون د شرایطو په پوهنځي کې د دې ولایې د سیمه ییزو چارواکو په ګډون سره د تمثیلي محکمې ترسره کېدل.
د دې تمثیل محکمې په لاره چون کې ذکریالان دي چې تراتونکو څو میاشو د بامیانو پنتون د شرایطو پنځي د جعفري فقیر له ډپارټمنټ فارغېږي هغه ذکریالان چې په دا ډول پروګرامونو سره د خپلو عملي زده کړو د لمنې پراخېدو په لټه کې دي خو له فراغت وروسته د کاري زمینې له نشتونه اندېښمن دي دربار یک ماه یک ماهی بعد که ما فارغ میشیم نگرانی ما در قسمت کاریابی خیلی زیاد است خواست ما از حکومت اسلامی افغانستان ای است که برای ما محصلین که فارغ میشیم زمینه شغل و خدمت به جامعه را ایجاد بکنه باید طبق همی دیپلومی که ما میگیریم یا فقه جعفری یا فقه قانون باید شورلست نماییم و بچه های سابق میگه که ما شورلست نمیشیم و ما خواستم از حکومت همی است که ما را ترک نمایی و محصلین درک نمایی و همین پانزه ما را مشکلش حل نمایید د بامیانو پنتون مشر او د دې ولایې سیمه ای چارواکي بیا د یو شمېر ستونزو شتون لکه د کافي استادانو نشتون د تخصصي څانګو نه تدریس او د دې ولایې په پنتون کې د درسي ودانۍ نشتون پخلی کوي او د هغې د حل په برخه کې له خپلو هڅو خبر ورکوي تقریبا به اندازه 50-40 هزار ماش برشان داده می شود و هر مشکلش که باشه انشاءالله ما حل میکنیم و او کادرهایی را که ما در بیرون داریم خواهش ما می هستند که برگشت کنند و بیاین و مصدر خدمت شون به همتنان خود همکاری وزارت تحصیلات عالی و به همکاری بعضی موسسات که فرهنگی و تعلیمی بخش ها داره انشاءالله ما تلاش میکنیم که برنامه کلینیک حقوقی در پنجه شرایط پنتون بامیان ایجاد بکنیم الان ما و شما در داخل افغانستان بعضی انجینرها نداریم و او سخت ضرورت داریم که از خارج میاریم باید کوشش شوه که این محصلین کامیاب شوه از او کارگریتا شوه اوس مهال د بامیانو په پوهنتون کې په اتویشو تحصیلي څانګو کې نږدې 10 زره زده کړیالان په زده کړو بوخت دي خو د طب او انجینرۍ پوهنځي لا هم په دې پوهنتون کې نه دي رامنځته شوي د غزنی ولایت ښاروالۍ د دې ولایت د یو شمېر سوداګرو په همکارۍ د 15 میلیونه افغانیو په ارزښت څو پراختیایي پروژې تر لاس لاندې نیولې دي د غزنی ښاروالۍ وایي په دې پروژو کې د ښار دروازو رنګول د چوکونو او د واټونو ترمنځ د ګلدانونو بیا رغول شاملېږي چې د ښار څیرې بدلون سربیره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه هم برابره شي د غزنی اوسیدونکي د ښاري ښکلا لپاره له دې ګام څخه ستاینه او هرکلی کوي د غزنی ښار ښکلا د ښاروالۍ ریاست کاري لومړیتوب د غزنی ښاروالۍ ریاست چارواکي وایي د ښار ښکلا په پروژو کې د کابل کندهار لویې لارې په دوام د ګلدانونو جوړول د ښار دروازو رنګول او د چوکونو بیا رغونه شامل دي چې ټولټال لګښت یې 15.5 میلیونه افغانۍ ویل شوی دی مجموعي قیمت یې تقریبا 15.5 میلیونه افغانۍ ده دواړو پروژو تقریبا 100 نفر په دې کې کار وکړي د خپل لپاره کار پیدا سو د غزنی ښار اوسیدونکي د ښاروالۍ له دکرنو ساینه کوي وایي د ښار ښکلا کولی شي د خلکو ذوق او رواني سلامتیا په برخه کې یو غره خدمت وي خو دوی بیا د قراردادي شرکتونو د کاري ژمنتیا په اړه اندېښنه لري او د ښاروالۍ له ریاست غواړي چې له دې پروژو په جدي توګه څارنه وکړي دا به د ښار لپاره انشاءالله دیخی ښه مهمې د ښار لپاره یا چې ښار ښکلا لپاره د ښار د جوړولو لپاره او د غزنی د ښار د ښایسته کولو لپاره ډېر مهم ده او موږ له ښاروالۍ چې نورې غوښتنې لرو چې ښه توجه بسي ورته وکړي او غزنی لا هم نور ښکلی کړي او ښایسته پارکونه موږ ته جوړ کړي دا د ښار لپاره د ښکلا لپاره د ښکار د ساتنې لپاره ډېر په ګټه ده او ښاروالۍ سه موږ ډېر خوشحاله یو مخکې هم ډېر ابتتاب یې کړی ده اوس یې کړی دی کور یې ودان ډېر مصرف خو یو شي ته باید توجه وسي چې څوک هغه کار کوي هغه کار کوي وي معیاري وي چې داسې نه وي چې خالي رنګ وي او بله ورځې بیا نه وي د ښار ښکلا یوازې د ښاروالۍ کار نه دی بلکې سوداګرو هم له ستوني بډوهلي او غواړي چې د دې ادارې تر څنګ د غزنی ښار په ښکلا کې ونډه واخلي خود ما علمي چوکه از طرف پمپسرشن های شهر غزنی ابتتاح کردیم که ایره بخیر در سر برسانیم خیلی یک پاو چوکی از درست خوب شد و قشنگ در بیا بعد یا دو جوروانی پاک لدوی طول اتحاد اتفاق کرده و تینگ هود لریسی دی بیا بعد اولو که اعتباد دی نور چوکو پر نور بخشو دی تعمیرات دی خکولا دی ولایت غزنی که خپل سهم دامدار وقتی
لدی سره د غزنی ښاروالۍ چارواکي وایي ښایسته ښار یو مسؤول هیوادوال غواړي او له همدې امله هیوادوال باید د حکومت تر څنګ د ښار په پاک ساتلو او ښکلا کې همکار واوسي. د اټکل له مخې د هیواد سیمې او نړۍ د یو شمېر لویو ښارونو د هوا حالات کابل شین نون نس پینزه، بامیان شین یولس منفی دو، جلال آباد شین شپگوش توال لس، غزنی شین اتل لس دو، کندهار شین نهویش لس. کندوز نیما ورز درویش لس، لخکرگاه شین یو دیرش یولس، مزار شریف ورز درویش لس، نیلی شین نون نس سلور، حیرات شین وویش نه. اسلام آباد شین شپگویشت ولس، تهران شین پینزه ویست پینزه لس، دوبای شین پینزه دیش وویشت، دهلی نیما و رزیاو دیش نون است، او مکه شین نه دیش شپگویشت. دون که اوریدون کو دا اوتر دی محال سو کورنی و بحرانی خبرونه چه تا سولان دشول ملتیام و منن پاتی وخمو نکمرک.